پلار دوالا نبی علیہ السلام فرمائی او مقام کہ ہما جنتو کا وی مور او پلار دوالا ستا جنت تی او بلد فرمائی ام دقل تچے نارو کستا اورم دے ستا دا پارا دا جنت دا تلو ذریم دا او دا اور دا تلو ذریم دا کدوی دی خوشحال اکل او دوائی در توکن و دی پا برکت با جنت تا دے اکا دوی دی خپکل غصہ دکل دا دی پا برکت با دوزخ تا دے یو بل حدیث کے رازی الجنت تحت اقدام الامہات چه جنت دا میند دا قدمون لان دے او دا حدیث دا مقصد میرے چه مور قدم اچت کنو لان دے جنت دروازہ دا کنو ورن نو دے با دا حدیث مقصد دا چه دا مور پلاخ دا میند خدمت کوا پیور لچاپی کا زور والاو کا او دا انسان دا اخپی چی دی دا نور اندامونو پا نسبت یو کمزور اندام دے خور سر لگی خٹو کے لگی سوٹو کے لگی متیازو کے لگی رب العالمین نبی علیہ السلام فرمائی کہ رد دا کمزور وجود دا مور چه اخپی دے و سوٹو خٹو کے لگی دا غی احترامو کا دا کمزور وجود دا کمزور اندام احترامو کا نبی علیہ السلام فرمائی نخلے با دی جنت تاو رسائی یو لوی بزرگ تیر شوی دی عبد الرحمن سفوری رحمت اللہ علی اگوی ما با ماسخوتن ہر ماسخوتن مور لزور پاو چاپی با مولکول مور می بودے وار تبناستو ما پخپو با مولزور کم وی یو زل دا حدیث ما ترامخ دیشو چا الجنت تحت اقدام الامہات جنت دا میندو دا قدمونو لاندو نما والا اگر چاپی کولا زور میں والا کو وی ماوی چرا چا دا حدیث پا دے ظاہر باندے امالو کو دا اخپل گیرہ میرا واقشتا و دا مور دے اخپو پورے میں اما گلا اگر چا دا حدیث مقصد دانا دے خوما دا حدیث پا دے ظاہر امالو کو دا گیرہ میرا واقشتا و دا مور دا اخپے میں پی پاک اکلے مور میں اودشوا زم اودشم سار چی راغ درس تا یو شاگرد ورتوائی ویسید بیگا میں پا خوب کی لی دی اوڑے خشتا خوب کی ملی دی ویسنگ دی دی ام پا خوب کی وی اوڑے خشتا باغ و پاغے کی روان وی گر دی دی او خوشالا وی پا کی چهل قدمی دی کولا خوستاد پا گیرا که ملغلر او یاقوت او مرجان واغی بریخنا کولا دا کانو دا ملغلرون ایدا جیر دکاو عبد الرحمن سفوری رحمت اللہ علیہ دا بزرگ و توی دا عالم لوی جلیل القدر ویدا خطالر خشتا خوب لی ویدا غباق چی تا پا کیو لی دم دا جنت تی سلی چی پا خوب کی پا دنیا کی سلی پا باق کیو ویدا دا جنت نخر شنشی سلی پا خوب کیو وینی پاکی سبینی و بپا خوب کی ہوئی گلونا ہوئی نی او دا دنیا خشتا میو ہوئی نی دیر پی خوشال شیرا دا جنت نشانا و نخرا وی دا باق چیتا پا کیولی دم دا خو دا جنت نخرا و نشان دی وی سیبستا پا دی گیرا کتی دا خشتا کانی و ملغلر و رانے کولا دا سشو وی دا ما بیگا دا پیغمبر علیہ السلام پا حدیث عمل کرے دی ما دا اخپل گیره دا مور پا خپو پوری مگلی را نو تا دا جنت پا باخ کیولی دم او زما پا گیره که چی دا کم ملغلره وی دا زما دا مور دا خپو آغا دوری وی چی تا تا خدای دا ملغلر رو پشکل که و خونه اغا خور تا تا دا ملغلر رو دا یاقوت و مرجان دا کانو پشکل که دا رعان والا کانو پشکل که و خونه دا حقیقت تیرونو دا مور بڑیر خدمت که دا پلار پا نسبت